په پروګرام کې خو عادل به ستا د خوښې شعرونه به درته وامه خو هغه غزل درته د ټولو نه مخکې وامه چې پلار یې راکۍ خو نوکري یې پکې شرط ایښی دی پلار یې راکۍ خو نوکري یې پکې شرط ایښی دی او که نوکري نه وي مزدوري یې پکې شرط ایښی دی مننه پلار یې راکۍ خو نوکري یې پکې شرط ایښی دی که نوکري نه وي مزدوري یې پکې شرط ایښی دی او زه خو د مینې په معنه تر اوسه پوه نه شوم زه خو د مینې په معنه تر اوسه پوه نه شوم مینه کوي خو دشمني یې پکې شرط ایښی دی مننه زه خو د مینې په معنه تر اوسه پوه نه شوم مینه کوي خو دشمني یې پکې شرط ایښی دی او دا د خان لور ده دا جینۍ زمانه پاتې واله دا د خان لور ده د خان لور ده دا جینۍ زمانه پاتې واله او پوره 50 تولې کالي پکې شرط ایښی مننه دا د خان لور ده دا جینۍ زمانه پاتې واله او پوره 50 تولې کالي پکې شرط ایښی دی او رقیبه ما درنه ګټلې ته خبر شوې او که نه رقیبه ما درنه ګټلې ته خبر شوې که نه زه خو شاعر یم شاعري پکې شرط ایښی دی مننه او بل شعر دی پکې چې اوس خو به زما مجبوري شوه خامخا به یې کومه اوس خو به زما مجبوري شوه خامخا به یې کومه د سعودي مسافري پکې شرط ایښی دی مننه اوس خو به زما مجبوري شوه خامخا به یې کومه د سعودي مسافري پکې شرط ایښی دی غزل به درته ووامه چې نن به یې دیدن وکړم او نن به یې رضا وکړم او یو څو شعر دي چې نن به یې دیدن وکړم نن به یې رضا وکړم او یا الله معافي وکړه دا مونځ به قضا وکړم ډېر ښه مننه او نن به شیطان وشړم نن به جانان راولم نن به شیطان وشړم نن به جانان راولم چا چاته به زه ووایم او چاته به رضا وکړم ډېر ښه او مننه او بل شعر دی پکې چې زه دشمني نه کوم خو نن به دشمني وکړم زه دشمنی نه کوم خو نن به دشمنی وکم نن رقیب راغلی دی نن به دا غذا وکم ډېر مننه زه دشمنی نه کوم خو نن به دشمنی وکم نن رقیب راغلی دی او نن به دا غذا وکم ربه ته به رحم کې او زه به یو ګناه کوم ربه ته به رحم کې او زه به یو ګناه ربه ته به رحم کې او زه به یو ګناه وکم او ربه سزا رانه کې خو کار به د سزا وکم ډېر او بل غزل دی ارمان به ټول مینوالو ته د ډالۍ او تاسو ته نیم ډالۍ چې دا چې ښکلې نه ده آینې له ځینو څه لځي دا چې ښکلې نه ده آینې له ځینو څه لځي او زړه مې د سینې نه ستا کوڅې له ځینو څه لځي ډېر ښه دا شعر مننه دا چې ښکلې نه ده آینې له ځینو څه لځي او زړه مې د سینې نه ستا کوڅې لځي نو څه لځي او مړی یې کې پخپله د تپوس یې څوک نشته دی مړی یې کې پخپله د تپوس یې څوک نشته دی او بیا ورله سبا له جنازې له ځینو څه لځي مننه مړی یې کې پخپله د تپوس یې څوک نشته دی او بیا ورله سبا له جنازې له ځینو څه لځي او دلته کې چې راشي نو بیا یو په 2 ګناه کوي ارمان صاحب دلته کې چې راشي نو بیا یو په 2 ګناه کوي او دا خلک کعبې لځي توبې لځي نو څه لځي مننه دلته کې چې راشي نو بیا یو په 2 ګناه کوي او هلته کې کعبې لځي توبې لځي نو څه لځي او زه د دې رقیب سپینه خبر یم چې نه دی خوښ زه د دې رقیب سپینه خبر یم چې نه دی خوښ دغه رقیب هسې اندازې لځي نو څه لځي مننه او بل شعر دی پکې چې دا د وسني نه ماماجي د زوی سبق ته داسې نه کېږي نه ماماجي د زوی سبق ته داسې نه کېږي او دا خو کالجونو ته نشي لځي نو سلزي نه ماماجي د زوی سبق ته داسې نه کېږي او دا خو کالجونو ته نشي لځي نو سلزي او پلار یې مور یې پلار ته وویل په دې کشره لور شکي یمه مور یې پلار ته وویل په دې کشره لور شکي یم او دا چې ضمیر ویني دروازې لځي نو مننه مور یې پلار ته وویل په دې کشره لور شکي یم او دا چې ضمیر ویني دروازې لځي نو سلزي او بل غزل هم دی نوی دی دا دین تاسو ته ډالۍ چې اور مکوه زور مکوه نه دی ښه اور مکوه زور مکوه نه دی ښه او زړه اعتبار پې نور مکوه نه دی ښه مننه اور مکوه زور مکوه نه دی ښه او زړه اعتبار پې نور مکوه نه دی ښه او دا په هره سخته کې پکار راځي دا په هره سخته کې پکار راځي او ډز ګورئ پر اور مکوه نه دی ښه مننه دا په هره سخته کې پکار راځي او ډز ګورئ پرور مکوه نه دی ښه او زلال شه د مور نه د دعا واخله زلال شه د مور نه د دعا واخله او ځان له ځان له کور مکوه نه دی ښه او یا مور زما خوښه د تی نه غواړې یا مور
زما خوښه د تی نه غواړې نو غم دې د انګور مه کوه نه دی ښه مننه یم مور زما خوښه د تی نه غواړې نو غم دې د انګور مه کوه نه دی ښه ولې ته په خپله مینه نه کیسو ولې ته په خپله مینه نه کیسو دا ظلم په خور مه کوه نه دی ښه مننه ولې ته په خپله مینه نه کیسو دا ظلم په خور مه کوه نه دی ښه او زړه لږه زما سره سلا کوه زړه لږه زما سره سلا کوه او چغې مه وه شور مه کوه نه دی ښه مننه زړه لږه زما سره سلا کوه او چغې مه وه شور مه کوه نه دی ښه ویې ویل ضمیره مه یسکه ضمیره ګناهګار شوې پې مه یسکه ضمیره ګناهګار شوې پې سور پرېږدوه سور مه کوه نه دی ښه